په انسان کې قرآن کریم 15 عیبه بیانوي. یو دا چې انسان ظالم دی، دویم دا چې انسان جاهل دی، دریم دا چې انسان کمزوری دی، ضعیف دی، څلورم دا چې انسان جلدباز او تلواری دی، پنځم دا چې انسان د کښنې زړه والا او په انسان کې الله پاک یو عجیبه جذبه ایښې ده. که دا جذبه انسان صحیح استعمال کی نو په دا انسان کې دا ظلم په عدل بدلی، جهالت په علم ور بدلی او کمزوری دا په قوت او په طاقت ور بدلی. که انسان دغه جذبه صحیح استعمال کی دا جلدبازی او تلوار په صبر او په استقامت ور بدلی، او که انسان دغه جذبه صحیح استعمال کی د انسان دا د زړه تنګي دا په پراخ زړه ور بدلی، او دغه جذبې نوم دی محبت الهی. که د انسان په زړه کې د الله پاک هغه چې کوم محبت دی دا محبت دی حاصل کی، او په زړه کې د الله پاک د محبت جذبه ستا، تخم ستا، نو د انسان د عدل او د انصاف هغه فصل د انسان په زړه کې راشنه کوي، د علم صلاحیت راپورته کوي، د قوت او د طاقت هغه ارادې د انسان په زړه کې پیدا کوي، او دا جلدبازي دا په صبر او په استقامت سره بدلی، او د انسان دغه د زړه تنګي دا په پراخ زړه سره ور بدلی.